تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اوس محترمو د معراج د واقعي او د سفر د دې څه حکمتونه دي چې علماء ډیر زیات لیکلي دي. موږ به مختصر یو څو حکمتونه ستاسو په خدمت کې بیان کړو. لومبه دا چې د دې لومبه حکمت وای دا دی پیر ذوالفقار صاحب دې هم په خپل خطباتو کې دا حکمتونه تفصیل سره لیکلي دي. موږ به مختصرا وو. لومبه دا دی چې الله رب العزت د خپل محبوب سره بلا واسطه خبر کول غوښتل. اسخ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله فرمان بچ ورته راته جبرئیل علیه السلام براړو. جبرئیل علیه السلام ورته الله پیغام اورو. لیکن د معراج په واقعا په دغه موقع الله رب العزت د محبوب صلی الله علیه وسلم سره بلا واسطه بغیر واسطه گفتگو خبرې وکړي. دویم دا چې خپل محبوب ته د فرشتو دیدار خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې دی دا رحمت للعالمین دی د ټولو عالم لپاره رحمت دی. نو په عالم کې انسانان هم راځي، جنات هم راځي او ملک پکې هم راځي. نو الله رب العزت فرشتو ته سکو د خپل رحمت للعالمین دا غي دیدار ورکو. نو دویم حکمت پکې دا چې فرشتو ته خو چې زما دا محبوب داري چې ټول رحمت لپاره سره عالم لپاره رحمت دی. دغه شان فرشتي چې کوم وی په عرش باندې نو هغه ته خولا چې ګنې زما محبوب د تاسو نه ډېر چته چې تاسو تر عرش پورې او زما محبوب سدرۃ المنتهى نه برا صریف الاقلام نه بر زما دیدار راغله دی. د خپل محبوب برتری ورته خولا. دغه د دین علاوه وي د خپل محبوب ورته خو چې امام کل ولي انت بانبیاء علیه السلام جمع بمقلا دا غي امام هم کو او فرشتي ورته هم راغونډ کړي. امام کل کو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شان لپاره ډېر اوچته خبره ده. دا شان وی علماء لیکي وی د ځمکې او اسمان یو ځل د یو بل سره مکالمه کوله، گفتگو کوله. وی ځمکې اسمان ته وی چې په ما دادي په ما دادي او اسمان ورته چې په ما هم دادي په ما دام دي. لکه اسمان ورته په ما سپوږمۍ لګېدلې دا ستوري دي. ځمکې ورته په ما باندې کوهي تور دی، په ما باندې بیت الله دی. دغه شان د دې دا مکالمه چلیدا. وی اخیره کې ورته ځمکه وی چې په تا باندې که هر څه دي نو په ما باندې رحمت للعالمین جناب محمد رسول الله دی. نو وی اسمان په دغه کې خاموش شو. ولې په اسمان کې رحمت للعالمین نو وی الله رب العزت خپل محبوب وجد کو د اسمان سیل په هم کو اسمان په هم قدمونه کې خدل چې اسمان باندې هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک قدمونه کې خدای شو چې ګنې زما محبوب هم د زمکه هم د اسمان د پاره رحمت للعالمین دی. سبحان الله.